پاکستان وایي د هند مرستې به د افغانانو په ټرکونو کې افغانستان ته ولېږل شي. د پاکستان او هند رسنیو تایید کړی چې اسلام آباد پرون جمعه موافقه کړې چې د هند مرستې 50,000 ټنه غنم او درملو ته د افغانستان په ټرکونو کې د لیږد د اجازه ورکړې. هند نږدې 2 میاشتې مخکې افغانستان ته د 50,000 ټنه غنم او درملو او نورو مرستو د استولو وړاندیز کړی و. پاکستان د نوېمبر په 24مه نېټه وویل چې د بشري خواخوږۍ له مخې به د هند مرستې ته د وګه بندر له لارې په استثنایي ډول افغانستان ته د تګ اجازه ورکړي، خو اسلام آباد یو شرط درلود، هغه ده چې دا مرسته به د پاکستان په ټرکونو کې افغانستان ته استول کیږي. په دې اړه د پنجشنبې په ورځ هم پاکستاني او هندي چارواکو خبرې وکړې، خو د هندي رسنیو د راپورونو له مخې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت پرون د لیندۍ په 12مه نېټه په اسلام آباد کې ډېره هندي ډیپلوماټانو ته خبر ورکړ چې پاکستان منلی چې دا مرسته د افغانانو په ټرکونو کې له وګه بندر افغانستان ته واستول شي. کابل د دې مرستې په خاطر له نوي ډیلي او اسلام آباد دواړو څخه مننه کړې. وخت زیات اوس بشری مرستو، خوراکي توکي او نورو اړینو اولیتوکو ته ډېره اړتیا لري. د افغانستان حکومت د هند د خواخوږۍ او بشر دوستانه مرستو مننه کوي. همداراز له پاکستان نه چې هند ته اجازه ورکړه چې د مرستې د پاکستان له لارې افغانستان ته انتقال شي، د افغانستان حکومت له پاکستان څخه هم ډېره مننه کوي. د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړی استازي توماس نیکلسن هم له افغانستان سره د هند بشري مرستو هرکلی کړی. نیکلسن د نوې ډیلي چاپ په هندو ورځپاڼې ته ویلي چې د له هندي چارواکو سره په کتنو کې پر هغه پلان بحث کړی دی چې د اروپایي ټولنې د دفتر کارکوونکي به کابل ته لیږل کیږي، او د دې ټولنې د 300 میلیونه یورو مرستې د یوې برخې په توګه به افغانستان ته بشري مرستې رسول کیږي. د هندي رسنیو د راپورونو له مخې نیکلسن چې په نوې ډیلي کې دی ویلي دی چې د افغانستان په مسله کې د اروپایي ټولنې او هند ارزونه ډېره سره ورته ده. هغه همدراز ویلی دی چې اروپایي ټولنه او هند باید د خبره یقیني کړي چې افغانستان به بیا هیڅکله د تروریستانو په ځله نه بدلیږي. هند او پاکستان په خپلو کې زړه تربګني پالي. هند تل پر اسلام آباد په کشمیر، افغانستان او ټوله سیمه کې د افراطي اورپکو د ملاتړ تور لګولی دی. د همدې تربګنۍ پر اساس نوې ډیلي د افغانستان له پخواني حکومت سره نږدې اړیکې پالل، خو د طالبانو له واکمنېدو وروسته د پاکستان برعکس د افغانستان له مسایلو لیرې پاتې شوی دی. لیدونکو له غوږنیونه مننه کې چاره.